زړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما مل کر ست جنې دوستي کول غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما اے ملګر زړه جنې دوستي کول غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما دادا افردو خورا دادا د ننګیالو خورا چې پکې جنې زرغون دي دادا شزلمو خورا دا چیپ کی جند زرغن دے دادا شزلمو خورا دا ایسا جی دستا پلس کے لکی وستل غڑما ایسا جی دستا پلس کے لکی وستل غڑما مل کرو سزا جنے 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 دوستی کول غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما پشکس کے اسے یاد پسمین افریدی لا تسمین لرو دیر قدر دان افریدی لا تسمین لرو دیر قدر دان افریدی اے ددا سے خلق و نخو خوزش میرا غڑا ددا سے خلق و نخو خوزش میرا غڑا دوستی کول غړما مل کرو سزا جنې دوستی کول غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما ساج دفریدیا تو سب نفریدیا تو ور سر سنگ ملګری جون د فریدیا دو اے ور سر سنگ ملګری جون د فری السلام علیکم ملګرو زم جون د فری دستا سو خو ګرور ملګرو مونږ دا ټیم روان یو جمروت کې ال شوړی تا او ل شوړی خلک داسې خلک تی ملګرو چې د فیسی روټین ډیر شاته پرته دي او ډیر په تکلیف کې دي او لاره دومره خراب ده ملګرو کنه دومره خراب چې تاسو به د کیمرې په سترګو کتلې وي زما د ترنه یو الله خبرو نو ملګرو زه اوس روان یم له شوړې ته ان شاء الله د شوړې خلکو ملاقات به زه تاسو سره کوم عزیزم سره لارمان لارمان ستاسو جذبات تا سلام ستاسو زوانی تا سلام علم مخ کے لارا ستا کرنما تا سلام اے علم مخ کے لارا ستا کرنما تا سلام تل دنیا بند سے ستا صفت نا بارا تل دنیا بند سے ستا صفت نا بارا مل کر سزا جنے دوستی کول غړما پسړه ارمان لرما تل تر ترل غړما پسړه ارمان لرما ملګرو چې زمون کمه او زی ټارګټ ول شوړا مونږ راور سي دل شوړې تا او نور چې کوم دې کنه مونږ غړي درتا او درا ول د غړي لاره نشتا او زمو پیدل پاس خېجو فغرا کلاره ده نو ان شاء الله پاس بجې کوم دې کنه زه تاسو ته وخایم او د دې ځ خلک ملګرو ډیر زیات غریبان او ډیر په تکلیف کې دي زمو سره اوسه
مو آباد ولما جمشید نو ایما دل مو آباد ولما ملک رس دجنے دوستی کول ولما بسن ارمان بسن ارمان ملګرو دا د لوشکړې خلک دي تاسو دل دي چې د کیمرې په سترګه څه پکې یتیمانان دي څه چې کوم دي کنه متاثرین دي نو ډېر په تکلیف کې دي نو ملګرو مونږ د 17 ماشومان د بوټونو پیګې تیار کړې دي نو هغه به مونږ دې ته ورکو خو ملګرو یخنی او کمې دوشوه په وتو ژله خو بهرحال دلته په دا جمهورو دغه علاقه کې چې کوم دی کنه اوس هم دومره یخنی نه ملګرو چې زما په دې کور کې هم یخنی کېږي او د دې د کوټې نشته نو ملګرو اوس به مونږ دې ته کوټونه ورکوو استمینه دې ته خپل امانت پړما پسړه ارمان لرما دادا افردو خورا دادا د ننګ یلو خورا چه پکې جونې زرغون دي دادا شزلمو خورا دا چه پکې جونې د زرغون دي دادا شزلمو خورا دا ای سجې دستا پلس کې لکه وستل غړما سجې دستا پلس کې لکه وستل غړما مل کرو سجنه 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 دوستی کول پړما پسړ ارمان لرما ملګرو زما سره دارور شیخ خان دا زما سره په دې فاونډیشن کې ډیر منډه ترلو ولا او چرته داسې د غریبانو پروګرام یې دې زما سره زی او ما ډیر سپورټ کوي نو ملګرو د 17 ماشومانو کوټونو امانت او ملګرو د تاسو امانت ما دل د ماشومانو ته ورکړلو او ملګرو د دې علاقې خلک ډیر ګیلمن دي ډیر ګیلی او غړي زمونږ نیم ډیر ګیلی او غړي نو زه به دې نه لکه تاسو کوم دي کاری سیب نه چی څنګه چلې کاری سیب تاسو خو ډیر ګیلی او غړي زمونږ نه مو مګر تاسو چا نه ګیله ده او سو وايي مطلب ټولونه خو تاسو د فاونډیشن ډیر مشکور او شکر گزار یم چې په دومره سخت وخت او په دې لاکډاون کرونا کې تاسو د غریب عوام غږ پورته کړ تاسو څنګه پکې جوار کړو هغه موږ ډیر جوړ ستنه او ستاینه او مننه کوو حالن کې ګیلې خو ډیر زیاتې دي خو مختصر غندې موږ به خپل ایګری ورکو چې الحمدلله تر اوسه پورې چې کنه دغه خالق امن فسند خالق دي او دخل چې کنه د سرکار د ګورنمنت سره ایګری خالق دي او د هر ایم پی چې راځي دغه سره هم ایګری وي لیکن حالن کې تر اوسه پورې دغه خلکو تر اوسه پورې یو داسې کار نه دی کړی چې هغه د ایم پی ای یا د ګورنمنت په خطر کې وي خو بیا هم زه د ګیل لرم چې تر اوسه پورې په دې لکه باندې تر کتی کار هم یو نه شوی کغه د اوبوس سکیم دی یا د بجلی سکیم دی تر اوسه پورې د خلکو تر تسپرمر یستنې نشته تر اوسه به د خلکو ته تر اوسه به چې کنده هغه اوبوس سکیم نه ویلیبل شوی تر اوسه به چې کنده خلک د ایجوکیشن نه محرومه پاتې دي د دې زی تقریبا کار کم اس کم 3-400 آبادی بند خلک آبادی خو تر اوسه پورې یو کس یا ایم این ای یا ایم پی ای یا پی ای یا ای سی ای سی تر اوسه د خلکو ته تر اوسه پورې هیڅ توجه ورنه کړل نو هرن کې مونږ چې کومه ګیله لرو هغه ګیله مونږ د هر حکمران یا د هر چرواکي نه لرو چې تر اوسه پته سره لګي خیر لګا مرابانیو کې تاسو د خلکو ته غون توجه ورکړي نو تاسو چې کوم فاونډیشن دی هغه د ایم پی ای او د ایم این ای لپاره یو مثال هم ګرځيږي چې تاسو ګوره د وړک فاونډیشن دمر خلکو ګډ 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 تور رسیدل او د خلکو یا د کوټ په وجه باندې یا د راشن یا د فکر جي هر وجه باندې د خلکو د خدمت کولو موږ د سر فاونډیشن ډیر زړه مشکور او مننه کوو ډیر مننه عزت من شي موږ د هو پتا و د دې لکه ونه مې داسې لیدلې و نو موږ ته
اخستامین او اختر ولی مو خبر کړلو نو دا دی مو تاسو لپاره ما خو تاسو ته وویل چې ان شاء الله چې څنګه تاسو مونږ په دې سخت وخت کې اواز پورته کوی زمونږ افر تاسو اوریدلو نو ان شاء الله مونږ هم تاسو سره به هر قدم په قدم ان شاء الله ایګریو او ایګری به او مونږ چې کوم تاسو دلته د اخر اغلی وای او هر کله شی او تاسو دا رقم په خوشحالۍ باندې دلته راشئ نو دا خلک چې کوم ډېر مظلوم خلک دي او ډېر غریب خلک دي او ډېر داسې خلک دي چې هغه هیڅ اواز داس او نشته دوی خپل کورونه نشته په اسې جونګړو کې پراته دي خو بیا د بده مرغه یو کس چې نو زه دا ویم چې زه دا ویم زما په سوچ باندې چې کم څه هر فاونډیشن والا دی سوا تاسو نه هر یو فاونډیشن والا کې هغه سوشل ویلفیر فاونډیشن دی یا د هر یو چې کوم هغه د فاونډیشن دی هغه زه دا ویم چې کم څه تقسیمېږي هغه په سیاسي طریقه باندې تقسیمېږي او صرف چې یو جمهور فاونډیشن جمهور ویلفیر فاونډیشن دی چې هغه صرف د الله رضا لپاره حالې زریک او خدمت کوي ډېر مننه عزت من چې د ستا د خبرو راکولو ټایم ډېر مننه ملګرو چې زه دغه علاقې ته راتللم نو په لاره باندې مال نه سکول رالو نه راله ټویل رالو نه راله چې کوم دی که نه هسپتال رالو نو ملګرو د دې ځي چې خلکو ایمرجنسي نو هغه به بیا څه کوي کاري صاحب چې د دې ځي مطلب ستاسو خلکو ایمرجنسي چې که نه د هغې بیا څه حال وي زه خو بیا هم ستاسو مننه کوم الحمدلله چې تاسو په خپله باندې ګواه شوئ خو زموږ ګواهي چا نه منله که حالن کې خدای ما که دلته ایمرجنسی شي نو بیا موږ هم خپل منزل ته په وخت نشو رسیدلی یا خدای ما که دغه کس کنده موږ سره په دې لاره کې وفات کیږي خو چې بیا خپل منزل ته ورسېږو خو آرن کې زموږ فیسیلیټي بیا هم نه وي چې کمره کې موږ غواړو نو موږ چې کنده تاسو د دې سکول په باره کې و چې زه د علاقه ته تم نه دی لکه یو سکول نه و کار دا و چې د غټه علاقه د پر یو سکول منزور شوی وي خو د دې علاقه پر سکول چې کنده هغه موږ بار بار فیزیبیلیټي کړه که د سکول په باره کې هغه مونږ فیزیبیلیټي کړې ده که د اوبو باره کې هغه فیزیبیلیټي مونږ کړې ده که د سپاتال ډیسپنسری په باره کې هغه فیزیبیلیټي مونږ کړې ده خو د بده مرغه د پی ټی آی هم اوس هم وایي چې مونږ اختصاف کوو خو زه دا وایم چې اختصاف خو ایله شوی اوس هم نه دی زه بیا هم زه دا ګواهیم چې داسو خلکو را بیا هم هغه طریقتي کارونه ورکړلی شول چې هغې بالکل حقدار نه و نو زه دا وایم چې د طریقتي کارونو حقدار چې کوم ده علاقه ده چې د دوی فیزیبیلیټي وشوه نو په کار چې په دې باندې عمل درامت وشي تاسو په تب سره زه دا خبره مخکې رسول غواړم ملګرو دغې علاقې ته مونږ په اول ځل باندې راغلو انشاءالله بیا به مورله ځو بیا به مورله راځو او هر وخت به ورله راځو دغې علاقې خدمت به مونږ کوو نو ملګرو دغې علاقې ته د اوبو ډېر زیات ضرورت دی او زما ریکوست هغه خلکو له دی چې کم خلک سرمایدار دي مالدار خلک دي کاروبارونه دي مال حال جایداد دي خاص کر مسافر روڼ ته چې دې علاقې سره دې لږ لږ مدد وکړي چې دغه علاقې دغه اوبو مسله یې حل شي چې د اوبو ټویل ورته پرې وهو نو دې دا مسله به حل شي او ملګرو نور چې ته هم الهم خوشحاله او بال را او نور مونږ له راکړې اجازه د لوی الله په امان ملګرو سره